کتونکو سلامونه، زما نوم محمد ابوبکر بختیار خان دی. نن ستاسو له په داسې خبرې باندې راغلی یم چې کم په دې ورځو کې د لاسه ډېر نقصانات او ډېر خلکو ته تکلیفونه دي. دا خبر چې کم ټاپک زما نن دی هغه په د عمران خان په دې جیل ته تلو دی. خو تاسو کتی شئ په پېښور کې، په چارسدې کې، په لاهور کې، په ډېر ځایونو کې احتجاجونه روان دي. ولې عمران خان جیل ته لاړی، جیل کې ګیر شو؟ احتجاج ټول نه پیل به ستاسو دا خبر وکړم، احتجاج د هر چا جمهوري حق دی، خو دا نه چې احتجاج په ارام هم کیدلی شي. احتجاج صرف په شیرو ماتولو نه، په جګړو نه کیږي، په ارام هم کیدلی شي. اوس تاسو دا چې کوم خلک احتجاج کوي دوی د دې نه خبر نه دي چې عمران خان اصل کې ګیر شوی دی. انصاف دی کو انصاف نه دی؟ انصاف دی کو انصاف نه دی؟ انصاف په هر چا له ورکړی کیږي، کو هغه غټ سړي کو وړوکی سړي. اوس که یو کس په بې حقه وي او تاسو ورپسې احتجاجونه شروع کړئ چې دا کس اخوا کې دا کس بد دی او چې کوم کس تاسو ته پته نه وي د هغې د خلاف روان شئ، خو خلک روچت شو او چې لګیا دي احتجاجونه کوي. نن د کور کمانډر کور ته چې کم کور محمد علي جناح د زموږ دشمنان نه اغشتې وو، انګریزانو برټش نه، چې کوم ته موږ کور کمانډر کور وایو، هغې کور ته لاړل. هغې کور کې شیشې میشې هر څه ماتې کړې. دا زموږ دشمنان ملکونو ته وایي چې موږ په دې باندې حملې څه ته کوو، دا خو خپله یو بل کې جنګېږي. موږ په بل په دې باندې حمله ورکوي، دوی خو په یو بل کې ځان خپله تباه کړي. دا وګورئ دا چې کوم د جګړه د کم سامان ماتېدل وشو، د دې به ټیکسونه موږ او د ستاسو نه به اخلي، د نور چا نه، موږ او د ستاسو نه به. دې سره چې کم دا توړ پوړ وشو د دې زور به موږ نه وباسي، ما نه او د ستاسو نه، د نور چا نه نه به دوی ورکوي نه به څوک بل څوک ورکوي. ټیکس به موږ باندې زیاتېږي، ګراني به موږ باندې راځي چې هغې به بیا موږ ووایو چې ګراني ده او ګراني ده. دا خو مې هسې جنرالي خبره وکړه چې نه تاسو ته پته نه ما ته پته ده، خو چې یو کس کار کړي یا غلط کار ته شوي یا نه کړی یا وایي چې ما دا کار نه دی کړی، نو هغه کس به ځان عدالت ته حواله کوي. عدالت شته، عدالت به وایي فیصله به کوي، دا به مونږ نه تاسو نه کوو، دا به عدالت کوي. قانون شته، قانون به مونږ په خپل لاسو کې نه اخلو. نو دې سره پکار دي تاسو ته زه اوس هم تاسو ته ووایم چې څوک خلکه په دې کې شریکېدل واله دي یا شوي دي نو ځان ته لږ وساتئ، ځکه زور به مونږ نه وځي او ستاسو نه به وځي. زه ډېر افسوس سره تاسو غونډو ته ویل غواړم او ډېر پرې خفه یم چې په دې احتجاج کې ډېر خلک، یو شمېر خلکه پکې مړه شو، یو شمېر خلکه پکې کنډم شو، سرکاري عمله کې توړ پوړ شو، چارسده ټول پلازه وسوځېدله، کور کمانډر باندې حمله وشوله، کور کمانډر په کور باندې توړ پوړ پکې وشو، ریډیو پاکستان باندې حمله وشوله، هغه پکې توړ پوړ وشو، او بل په چوک کې د ځناورو هغه ځایونه چې کوم وو هغې باندې حمله وشوله او خلکه پکې ځناورې تښتوي. د دې نقصان چا ته روان دی؟ هغه عمران خان ته فایده نه ده روان ده دی، خو هغه ازادېږي او په دې عدالت ازادېږي، په دې وکالت به ازادېږي، په دې وکیلانو به ازادېږي، او به زموږ څه په دې چغو باندې نه ازادېږي. نقصان یا فایده عمران خان ته نه رسي، نقصان بلکې نقصان یې موږ ته رسي، فایده یې موږ ته نه ده را روانه. تاسو یې لیدی شئ چې صرف نقصان موږ ته را روان دی. او په دې سره زه چې خپل د آرمي او د پولیس ممبر چې دي دې ته زه ډېر زیات تھینکفل یم او ډېر شکریه ورته ادا کوم، ځکه که دوی جواب ورکړو نو زیات مرګونه به شوي. خو زه تاسو غونډو ته ویل غواړم چې د دې احتجاج نه بچ اوسئ، او صرف تاسو دې نه پیل چې تاسو غونډ ما ته وایئ چې ته دا خبرې ولې کوې او ولې عمران خان پاغلی. زما سره عمران خان بدي نه شي، نه مې خوښ شي، خو زه د عدالت پسې عدالت په مطابق لګیا یم. زه اوس صرف د ایز عوام لګیا یم، نارمل کس چې کوم به انصاف کوي. دا نه یم زه بلایندډ نه یم، زه سترګې باندې پټې نه دي اچول چې صرف زه چغې وام. زه وینم چې مخکې به څه کېږي او نقصان یې چا ته رسي، فایده یې چا ته رسي. زما عمران خان څه بدې نه شي، نه مې څوک بل څوک بدي شي. غونډ مې خوښ دي چې څوک پاکستان او زموږ ملک له خدمت کوي. جزاک الله والسلام.